السلام علیکم ملګری، د ټیکنیکل ناکیب د سره پلان شوی ما د هیله چې ستاسو سره جوړ خوشحال باوی. ستاسو ته ملګری نن ډېره زبردست خوندوره د مازی ډاک ویډیو راوړې دو ملګری. نن ویډیو چې ما دو نن ویډیو د په اړه کې ستاسو څنګه کولای شي چې خپل تصویران داس خاېسته جوړ کړئ چې ستاسو نن ډېره خلک پښتنه کوي چې ستاسو د تصویران څنګه جوړ کړی دي. دا طریقه خو مونږ تر وښایا خو ویډیو اخیره پرې وګورئ. ستاسو نه امیدي درخواسته که ستاسو زما شینل ته نوی راغلی وي مهرباني وکړئ زما چینل ته سره سبسکرایب کړئ، ورسره په څنګ کې د ګنټې نشان دوایې زما هر نوی ویډیو اپلوډ کو چې ستاسو ته په وادر ورسي. زو دا ویډیو په طرف ویډیو کله ستاسو ملګری د موبایل او سکرین ته راوړل سید ملګری. دلته ما یو اپلیکیشن ډاون کړی دی ستاسو ملګری، زغه اپلیکیشن در ښکار کوم ملګری. دلته ملګری دغه اپلیکیشن چې ستاسو ښکاري دا مور ډاونلوډ کړی دی ستاسو ته دغه لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی دی. ستاسو ملګری دغه اپلیکیشن او دینه ډېر په اسانۍ سره ډاونلوډ کولای شي. چې کله ستاسو ملګری دغه اپلیکیشن را ډاونلوډ کړی ستاسو په دغه اپلیکیشن د کلیک وکړئ. چې کله په دغه اپلیکیشن د ستاسو کلیک وکړل دلته ملګری هر رقم ته ډیزاین کې ستاسو خپل تصویران جوړولی شي. خو زه غواړم ملګری چې په دغه ډیزاین کې جوړ کړ ستاسو دلته په دغه تصویر هم د کلیک وکړی. چې کله ستاسو ملګری په دغه تصویر هم د کلیک وکړل ستاسو ته ملګری دلته دا رقم ته راشي. ستاسو ته چې دالون د اوپشن ښکاري ستاسو بیا دلته ملګری په دغه اوپشن د کلیک وکړی. چې کله په دغه اوپشن د ستاسو ملګری کلیک وکړل دلته ملګری ستاسو نه غواړي تصویر، دلته ملګری خپل تصویر ورته خوښ کړي. دلته زما سره یو تصویر دی، زه غواړم ملګری چې دغه تصویر ورته جوړ کړو. سید کړه ستاسو په دغه تصویر هم د کلیک وکړی. چې کله په دغه تصویر هم د ستاسو کلیک وکړل لږ انتظار کوئ، دلته دا سرچینګ روان دی. دا ملګری ورسېدل سید کړه ستاسو ملګری دا دوه ګوتې په ونې سي دغه تصویر سیده کړئ. چې کله دا سیده کړئ ستاسو ملګری دلته ملګری ستاسو دا پوسټ ټیک نشان ښکاري، ستاسو په دغه ټیک نشان د کلیک وکړئ. چې کله په دغه ټیک نشان د ستاسو کلیک وکړل دلته ملګری دغه تصویر بیا په دوه ګوتې ونې سي دا تصویر بیا سیده کړئ سید کړه. کله دغه سیده کړئ ستاسو ته چې بیا دلته دلوندې ټیک نشان ښکاري، ستاسو بیا دلته په دغه ټیک نشان د کلیک وکړئ. چې کله په دغه ټیک نشان د ستاسو کلیک وکړل دلته ملګری بیا دا پوسه اوشن چې ستاسو ته ښکاري بیا دلته په دغه اوشن د کلیک وکړئ. چې کله په دغه اوشن د ستاسو ملګری کلیک وکړل دلته ملګری د لاندې سیو اوشن چې ستاسو ته ښکاري بیا دلته په دغه سیو اوشن د کلیک وکړئ. کله په دغه اوشن د ستاسو کلیک وکړل دلته ملګری لږ مشاورې راوونه ده صحیح کړه. مشاورې چې کله پیرا شي چې سنګټه غواړي، چې کله دا سنګټې نه پیرا شي دلته ملګری هغه تصویر چې کوم دی هغه بیا موږ ته ډاونلوډ کیږي. لږ انتظار کوئ، دلته ملګری سنګټینه کام شول صحیح کړه. چې کله ملګری دغه هغه پیرا شو مشاورې دلته او ستاسو ته چې بیا دلته د پوس کراس اوپشن ښکاري ملګری ستاسو په دغه کراس هم د کلیک وکړئ. چې کله په دغه کراس اوپشن د ستاسو کلیک وکړل ملګری دغه تصویر چې کوم دغه ما جوړ کړ دغه موبایل و ګلری ته متره کې شه صحیح کړه ملګری. ستاسو په دغه طریقه سره په دغه اپلیکیشن کې خاېسته خاېسته تصویران خپل جوړولای شي. زما نه که څه غلطي شي ملګری ستاسو نه ډېره بخښنه غواړم. د الله په امان.